د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو او زه درته کیسه کوم د خپرونې درنو مینوالو. سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. ضیاءالدین همتمل یم. په دې خپرونه کې به د پاچا زوی مالداره او سپی په نامه یو نکل وړاندې کړو. ته ښه چې و یو باچا و، یو زوی درلود چې خورا پرګرانو. دې زوی بل کار نه درلود بې له ښکاره، یوازې بدی او یو سپی ښکار ته سره تله، بل څوک یې ښکار ته نه ورسره بیوله. یو ورځ دوبی دی، سور ټک او سره ګرمي ده، په ښکار راوتلي دي، پر دښت ښکار کوي. خو څه ښکار یې وکړي، ټکنده غرمه سوله، وبه یې تمامې سولې، خورا تږی سو، خولې پرې برهیږي، حلقې وچ کلک دی. شاوخوا یې وکتل، هلته لرې پر دښت د مالدارو کلی معلوم سو. و دې کلي ته رهي سو چې اوبه ځینې وغواړي. هله دا دی راغی، د کلي څخه بیرته د مالدارو سا دی. یوه مالداره ښځه ده، پیغله ده، اوبه کاږي، د تندې څخه پر لارې نسي تلی، غواړي چې ژر اوبه وچښي. مالدارې چې فکر وکړي چې سړی ستړی دی، ګرمۍ وهلی دی، تږی دی، دا یخې اوبه که په یوه سا وچښلي تاوان ورته لري. د اوبه ځنې وغوښتلې چې اوبه راکه. ښځې کټوري د اوبو ور ډک کړي، بیا یې نو 5-6 خاشې پکې واچولې، کټوره یې ورکړي، د پر سر پورته کوي چې 2 غړپه یې وکړه، خاشې خولې ته ورغلې، بیرته یې کټوره د خولې څخه ایسته کوي، خاشې پوکړي، بیا یې خوله پر کېښواله، ها څو په 6-7 ساو یې ځان اوبه کوي. وروسته یې د ښځې څخه پوښتنه وکړه چې دا خاشې دې ولې پکې واچولې؟ ښځې ورته وویل چې ته ستړی او لمر وهلی او ډېر تږی وي، په یوه سا اوبه نه وې درته ښې چې څښلي دې وی، نو ځکه مې خاشې پکې واچولې. ما ویل چې په یوه سا یې ونه څښي. ده ورته وویل چې ته د چا لوري؟ دی ویل زه د دغه کلي د خان لور یم، زما پلار د 10,000 کورو خان او مشر دی، موږ مالدار یو، 3,000 کوره دغه دي او 1000 په وطن کې دي. بارا د باچا زوی د دې و عقل او پوهې ته اریان ولاړ چې صحرایي او دونه پو او د دې ښایست او اخلاقو یې هم زړه ځنې یوړی. بارا یې سپی هم وبه کوي، څه اوبه یې په پتک کې ځینې راواخیستلې، دستي مخ د کور پر خوا را رئیسو. دی او سپی کور ته راغله، دستي ورغی پلار ته چې اوس نو ما ته واده وکړه. بس دی ډېرې چټۍ مې وکړي. پلار یې وویل ښه دی، پر 2 سترګو څوک دروغ غواړو؟ ده وویل پر دښت د مالدارو کلی دی، د هغه کلي د خان لور را وغواړه. پلار یې ورته وویل صحرایي ښځه څه کوي؟ د وزیر لور به در وغواړم. ده ویل بلې، ته ومنه کوی چې پر دنیا مې یوه شپه کېږي. پلار یې هم ویل ښه دی. دستي د هغه کلي خان را وغوښت، ورته ویل چې دا لور دې زما زوی ته راکه. خان ویل ښه دی، درکوم یې منګر، هو نن شنبه ده، بلې شنبې ته به یې واده وي. که دې واده نه کړه زمونږ کلی باریږي ځي وطن ته. بیا زموږ دود نه دی چې د وطن څخه و بل وطن ته ښځه واده کړو. بیا یې په زور هم نسې بولی. پاچا ویل ښه دی، څه سر دې ګرځوم، لنډه دا چې دستي دسمال واچاو، نکای وتړله. باچا او د باچا زوی و بلې شنبې ته د واده کاروبار سره جوړوي. د خدای کارونه دي، د واده کار یې و بلې شنبې ته کوي جوړ. دا 2 ورځې تېرې سوې، د 1 شنبې په ورځ مالدارو کلی بار سو. دا هلته په لار کې 1-2 کوره پراته وو. د مالدارو د خان لور راغله، و یوې ښځې ته یې وویل چې که زما میړه چې د باچا زوی دی دغسې سوان دی او دا یې نښانې دي، په ما پسې که راتلی تا ولید، ته به خامخا ورته وایې چې مینې دې ویل چې اوښ کوه چې راپسې را نسې، د ژوند سکه ولاکه وکړي، زما څخه لاس پرېمینځه او زما سلام ډېر ورته ووایه. هغې ښځې ویل ښه دی،
د یکشنبې په ورځ چې باچا حال ونیو، مالدار بار سوی و، باچا اریان سو چې دا څه چل دی او دا څه نکل پیښ سو. د باچا زوی وویل تاسې خوا مه بدوئ، ما لره خدای پیښه کړې ده، زه په خپله مینه پسې خپله یوازې ځم، یا به یې راولم یا به مړ سم. باچا چې هر څه هلې ځلې وکړې چې مزه بله درغو غواړم، ده ویل خدای یو مالګې توروي که پاته سم چې پر دنیا مې یوه شپه وي. لنډه دا چې په رس پور سو، څه روپیو بدکۍ ورسره راواخیستلې، یو خپل د ښکار سپی ورسره رهي که، را رهي سو، برابر یې هغه لار پسې راواخیسته. تر یوه ځایه چې راغی، هغه دوه کوره په مخه ورغله، یوه ښځه ورته راووتله، ورته ویې ویل چې د باچا زوی ته یې؟ ده ویل هو. هغې ویل چې ماینې دې سلام در باندې وایه. پس له سلام ویل که دې زما میړه ولید ورته وا، وښکوه چې ما پسې رانسي، د ژوند سکه ولاکه وکړي، او که راتلې هم نو زموږ وطن پلاني ځای دی او په لار کې دی د پیریانو وطن هم دی چې څوک نسي تېرېدلی، نور نو اختیار لري. ده ویل توکل پر خدای دی، نه پاتېږم، یا به مړ سم یا به موړ. لنډه دا چې پسې را رهي سو، هله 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 مزل پر مزل د نکل کار دی، په نکل کې ماتلي نسته. دا د یوه دخت راغی چې د مرغه بړچ نسته، نه انسان سته نه حیوان، پر دخت لري یوه سپینه کلا ولاړه ده، وږی هم دی. دې کلا ته را رهي سو، چې راغی د کلا دروازې ته ورږغې کړه چې مسافر یم. بیا یې ورږغ کړه چې هر څه نارې ور وکړې، غږ نسته. بارا په کلا ورننوت، هېڅوک نسته، یو حوض دی، یوه درخته یې پر غاړه ولاړه ده، اوبه یې وچښلې، تر درخته لاندې د حوض پر غاړه پرېوت، بیده سو. آس او سپی ورته وتاړه چې سترګې سره ورغلې، یوې مینځې غږ پر وکړي چې څوک یې؟ ده ویل مسافر یم. مینځې ورته وویل چې ښه ځوانې، که بیبي خبره سوله ریښکۍ به دې وباسي. ده ویل چې بیبي څوک ده؟ مینځې ورته وویل چې بیبي شاپیرۍ ده، نهایتي ښایسته ده، دا په نیلي سواره سره مشهور ده، په نیزه بازي کې ډېره ګړندۍ ده او میړه هم نه لري. وایي چې هر چا که زه پهلواني او نیزه وهلو کې مات کړم، زه د هغه یم. د باچا زوی ورته وویل چې ورسره خبرې که، ورته ووایه چې یو ځوان راغلی دی چې ستا سره یې پهلواني او نیزه کې معلوموي. مینځه هم راغله او بیبي ته یې وویل چې داسې یو ښایسته ځوان دی چې توبه، وایي چې زه د بیبي سره پهلواني کوم او په نیزه بازي کې یې ورسره معلوموم. بیبي هم د بنګلې څخه راښکته سوله، په خپل نیلي آس سپره سوله، نیزه یې راواخیستله. چې راغله دی ولید، لږ څه یې خوښ سو. بارا یې ورته وویل چې ځوانه، نیزه نه در سره وهم ځکه تش لاس یې، مګر پهلواني در سره کوم. که د آس په سپرولو کې د آس د زین څخه واخیستلم، په خپل مخ کې دې د زین پر قاش کېنولم، نو د په حلاله نکاح وګټلم، که نه وي سر د بایلو. ده ویل ډېر ښه دی. بارا دی هم پر اس سپور سو، میدان ته سر راووتله، دواړه جوړه سره ودرېدله، چې هسې په سپرلو سره واچول، هله هله هله، پای یې ټوپ کې ور حمله کړه، سپکه یې دا زین څخه واخیستله، د خپل زین د مخه یې کېنوله. شاپیرۍ ورته وویل چې آفرین، اوس دې نو په حلاله نکاح وګټله. راغله بیرته کلا ته، بنګلې ته سره وخاته چې په دوو شونډو یادېږي هغه شی ستا، څه سر دې ګرځوم، څو عمر یې په دغه کلا کې تیر کړي. یوه ورځ یې شاپیرۍ ته وویل چې تا خو هېڅ پوښتنه راڅخه ونه کړه چې ته په څه شي پسې راغلی، څنګه راغلی؟ شاپیرۍ وویل ښه اوس نکل وکړه، څنګه راغلی وي دلته؟ ده ورته وویل چې زه په ماینه پسې را رهي سوی یم، د مالدارو څخه مې غوښتې وه، مالدارو راڅخه بیولې ده، نو اوس که د یوه لار و لیکه درته معلومه وي،
خو راویښه یه او ته د لته اوسه. شاپیرۍ وویل چې دغه لار پسې واخله، ځه په لار کې به یوه بله دغسې کلا په مخه درسي. په هغه کلا کې هم دا یوازې ده، په مشکۍ سواره سره مشهوره ده. زما د اکا لور ده، که د هغه هم په دغه چم په پهلواني وګټله خو ښه، او که نه وژنې دي، او که دې وګټله نو هلته یو غر دی، د هغه غره و هغه بلې خواته د هغو مالدار وطن دی. ته به د ملنګ پر ډول ور واوړې، خپله مینه به پیدا کی، په یو چم به یې رارهي کی چې تر غره دې راواړوله زیاته موږ ته یې راپرېږده، او که دې راوا نه ړوله در خبر سوله نو د وینه او مځکې ته نه پرېږدي، وژنې دي. ده ویل ښه دی. لنډه دا چې رارهي سو، دا دی راغی د بل کلا ته، په کلا ورننوت، بیا هغسې یوه مینځه ورته راغله، دا نکل یې ورته وکئ، مینځه راغله، د ده نکل یې و شاپیرۍ ته وکئ. شاپیرۍ هم پر مشکي سپاره سوه ورته راغله، د دې شاپیرۍ هم مینه پر راغله، خوښې سو. ځوان ته یې وویل چې ځوانه ښه ځوانې، په مرګ مې نه پرزو کېږې، مګر زه خپل بول نیولی یم، پهلواني در سره کوم، که د زه په سپرلو کې د آس د زینه څخه واخیستلم زه ستا یم. ده ویل ښه دی. بس به میدان ته راووتله، اسان یې په سپرلو سره واچول، په اول ټوپ کې شاپیرۍ د آس د سره واخیستله، پر خپل آس یې په خپل مخ کې کېنوله. لنډه دا چې دا یې هم وګټله، خو څو عمر یې په کلا کې د مشکي سواري شاپیرۍ سره تیر کړي. پس له هغې مشکي سواري ته وویل چې زه مالدارو ته ځم، هلته زما مینه ده، راولم یې، او ستا د اکا لور نیلي سواره مې هم ګټلې ده. هغې د مالدارو کلی راښولی دی چې د دغه غره هغه خواته دی، او ویلې چې زه به درسم، موږ دواړې به د غره پر سر درته کینو، او اوس نو ته د ملنګ جامې راته پیدا که چې ورسم، خپله مینا په دغه چم پیدا کم. ولې چې 10,000 کوره دي، ایله کې مې په ډېر زحمت پیدا کړ. شاپیرۍ ویل ښه دی ولاړ سه، موږ به پر غره درته ناست یو، فقط تر موږ پورې راورسوه. ده ویل ښه. لنډه دا چې شاپیرۍ د ملنګي کالي ورکړه، دا کالي واغوستل، رارهي سو، راغی تر غره ور واوښت، سپی اوس یې په غره کې وتړله، شاپیریانې دواړې د غره پر سر ورته کېناستلې، اس او سپی ګوري، دې کلي ته راغی. د ملنګ پر ډول کور په کور ګرځي، فکر غواړي، هله سو د خسر پر کور پیښ سو، چې حل یې کړه چې میرمنې خیر راوړه، مینې خیر راواخی، چې راغله ملنګ یې ولید، ویې پېژاند، باره یې روغبړ سره وکړي. ملنګ ورته وویل چې ما خوارۍ وکښلې، مرګ ته مې ځان ورکړي، اوس را سره ځې که یا؟ دې ورته وویل چې په سر او سترګو در سره ځم، مګر د دې کلي او مالدارانو واک لري، که را خبر سوله تر هر ځایه چې وي راپسې ځي، چې هر ځای مو پیدا کړي دواړه وژني. ده ورته وویل چې هلته په غره کې ماس درولی دی، ته فقط تر هغه ځایه پورې ځان راورسوه، جاته ټول او ما ته پرېږده، ما یې چاره کړې ده، زه به د مخه ولاړ سم، ته پسې راسه. دی ویل ښه دی. لنډه دا چې د پاچا زوی را رئیسو راغی خپل آس ته، شاپیریانې پر غره 2 ګامه ناستې دي، مینې هم دستي کور و کار سره جوړ کړي، ډېرې روپۍ ورسره راواخیستلې، خپله بخچۍ هم په بغل کې ونیوله، په خپل میړه پسې راووتله، هله سو پسې راورسېدله. د باچا زوی دستي پر آس سپور سو، مینه یې پسې کنجوغه کړه، را رئیس وله، چې تر غره راواوښته، د مالدارو لښکر پسې راورسېدی. دلته دواړو شاپیریانې 2 ګامه ورته ولاړې دي، د ځان ورته راورساوه، لښکر پسې راورسېدی. شاپیریانې ور د مخه سولې، د لښکر مشر ته یې وویل چې خبردار چې زیاتي پسې راتېر نه سئ، زیات حق نه لرئ، زموږ علاقه ده، که مو تر دغه غره ګام راړولی ولا که یو بیا ژوندی ولاړ سي. لښکر هم بیرته مخ وګرځاوه، د شاپیریانو سره یې د وسه نه وه پوره. د باچا زوی او مینۍ او نورې 2 شاپیریانې راغلې د مشکي سواري شاپیرۍ کلا ته،
یو څو شپې تېرې کړې. پس له هغه د باچا زوی ورته وویل چې زه د باچا زوی یم، زم وطن ته، مقصد مې حاصل سو، تاسې را سره ځئ که نه ځئ؟ شاپیریانو دواړو ورته وویل چې بېشکه در سره ځو، موږ هم ستا مینې یو، پر نره توره دې ګټلي یو، ته مې مېړئ. لنډه دا چې د دغه ځای څخه یې هم ډېره دنیا او بدکۍ او جواهرات را بار کړه. پر اسانو را سپاره سول. د نکل کار دی دا دی د خپل پلار پاچاهي ولاقې ته را شیوه سوله. د ښار څخه لرې یو ځای واړول. دا لته یې دستي خټو ته لاس ورته کوي، مزدوران یې واچول، یوه ښه کلا یې لکه ښار غوندې جوړه کړه، مځکې او باغونه یې رانیول، یوه ښه میمانخانه یې جوړه کړه. څو ورځې بعد د باچا زوی و شاپیریانو ته وویل چې زه ورځم پلار ته، حقداره دی، میلمه کوم یې. د ماینو یې 3 سر ورته وویل چې ورسره یې وله، میلمه یې که. منګر هو کور ته به یې نه راولې، که د راواست او موږ یې ولیدو پر موږ زړه بایلي، د توانه یې وځي نو په هر چم چې وي تا وژني. ده ویل چپ کوي چپ کوي، پلار پر منګندو هېڅکله نه وي مین سوي او نه زوی وژلی دی. دوی ورته ویل چې موږ درته وویل زیاته اختیار لرې، بیا به ارمان وکړي. ده ویل یا کله یې پرېږدم، تاسې داسې خبرې کوئ چې خره خندوئ. لنډه دا چې را رئیس ښار ته راغی، خو خوشحالي سوله چې د باچا زوی راغی. د برابر پلار ته راغی، لاسونه یې ورمچ کړه، روغبر یې ورسره وکړي. پلار یې ورته وویل په خیر راغلی. ده ویل هو مینه مې راوستله او 2 مینې مې نورې هم کړي دي. تاسې او نور عمله سره له وزیرانو او قاضیانو سبا زما میلمانه یاست. پلار یې حیران ولاړ ورته ویې ویل چیرې مې بیایې، ښځې دي چیرې دي؟ ده ورته وویل چې زه جلا ځای لرم، نوی ښار مې اچولی دی. پلار یې وویل ښه دی. دا و د پاچا زوی، مالداره او سپی د نکل لومړی برخه. تر بلې خپرونې پورې چې د دې نکل پاتې برخه اورو، تر هغې ما ضیاءالدین همتمل ته اجازه راکوي. په مخه مو زیړي ګلونه.